Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Tolo glano katun kota mala tarafa yani Parishe Khan la tarafa loishe Pakistan zamun kho program che yo aribya. Welcome by you. Amura zapung program ta so shpada che mura program theme sa de amura program che kam kam mura khore khabar ko kho Pakistan bar che kam information ta so share ko. Den ilawa ta so khabar che mura dakh program che ta so asan asan kisma ko questions pata ko aw bare che ta so تاسو موږ ته کال کو تاسو موږ فون نمبر هم معلوم دی اکه نه معلوم ما سچکم چکم قربا کو هوسته ماول اغم ناسته خیر ما ډیره خبرې کړې اوس له غو نه وکه ختم ورکړه جی السلام علیکم ملګرو لویش پاکستان سره زه احسان خان تاسو مخه تاسو په خدمت کې لاس پروگرام کې پریشه دا خبره ما ته کوله چې استاد سٹاپ بٹن نه لګی نه زه غلې شو ماول چې پرې د مکه چې دا څه وای خزخره د سٹاپ بٹن چې هغه په خپل باندې ولګید اني هاو جی گپ شپ بلګي خبرې اترې بونکو لوی شي پاکستان جی د خیبر ټلویزیون یو داسې کاوش یو داسې قدم چې هغه ستاسو پشان زمون ګلونه چې کوم کتون کې دی هغه ډیر زیات خوښ کړي دي او موږ هم په خپل چې زیات نه زیات خوندونه ته ځکالو چې کله پروګرام شروع شي پریشې نو اوس چې کله پروګرام سٹارټ کړي نو ملي نغمې چې کوم ساز لګیدلې و جی نو یقینا کوم ته خدا سي لګیدې مال چې کوم هغه سوار لسم اگست یا زمونږ داسې قامي ورځ ده چې موږ مانځو او زه هغه ځکه ناسم بیا د اشنی جنډې بیا زمونږ سټ چې کوم دی اونن خو د خیراغي کپړین چې دی هغه هم شنه چولې دي نو دا ټول هغه یادونه د پاکستان متعلق د پاکستان په حواله سره چې موږ ته نور چې موږ مېوري چې کوم دی هغه ریفرش کیږي او نور نور خبرې موږ ته یادېږي او پروګرام چې دی به مخکې بوځي احسان یو خبره تاسو نه پاتې کوم دی وطن پارا د خوږ وطن پارا تاسو څه کنټریبیوشن دی لایک تاسو څه کړی د خپل پوره لایف چې کنټریبیوشن کزدل تر خبرو کوم ملګرو د پریشه سوال ډیر ښه سوال دی او زه مګدا سوال بنګه هر یو پاکستانی چې هغه ځان نه وکو او بیا دغه جواب چې ځان لورکو نو زه مچ په مونږ کې ډیر زیات چینج راشي ضروری نه ده چې مونږ دا وایو چې اره مونږ د لاړ شو او په محاس باندې د وجنګي کو یا د ملک د پاره جنگ وکو الله دې هغه ټیم نه راولي خو که راشي نو ان شاء الله مونږ داسې جذبه او دومره دغه شته د قوت شته چې ان شاء الله دغه مونږ کارونه کو وړي وړي خبرې دي یو څوک زه هغه ما چې زه په خپل باندې چې زه کله حکومت نو زه ځان یو احسان وړي وړي خبرې دي صحیح ده مانا وړي وړي کنټریبیوشن سره انسان خپل وطن پر هر څه کولای شي خو صفائی نه علاوه کچره بل خبري هغه راته وګ د صفائی نه علاوه بل یو داسې خبره د پاکستان په حواله سره د هغه چې کم زمونږ د ملک ترقی ده فرض کوس موږ د وشر دغه د ترقی څه کردار دی یا څه دغه دی هغه به صرف ته د ویم چې لکه ته ویل چې صفائی ده کنه د صفائی خو یو عام خبره ده چې موږ د ویل چې زم خیال ساتم تیم خیال ساتي بل هم ساتي بل نه یو مین شی ده صحیح شولا خو کم چې د زمونږ د ملک اساسه ده زمونږ چې کم ګیر چار پیچل کې کومګ وګورو نو زمونږ ډیر د سي زمونږ د حفاظت د پاره زمونږ د فلاح د پاره ډیر صدا سي زمونږ ګورنمنت زمونږ چې کوم حکومت ته هاغه لګولې د هاغه حفاظت د قانون پاسداري کفرس کې زه په یو ګاډي کې رواني مې یو سیګنل دی کفرس کې سیګنل چې دی هغه رېډ دی او دا کراس کوم قانون ما مات او دا قانون ما ته صرف د پاکستان قانون نه وي دا ما ته اسلام هم وي چې د قانون پاسداري د قانون حفاظت بکې نو زه ډېر سټریکټلی چې خپل قانون کوم دی الحمدلله هغه فالو کوم او چې کله فالو کوم او کبلې کوم مطلب وایلیټ کوي کبل سوکو کې چیرې دا مطلب چا سیګنل کراس کو یا بل سره سره رونګ سایډ وانی نو ما ته بیا خپل فیل کې چیرې دا غلط کوي مطلب دا یو ټرو پاکستانی نه دی یو صحیح پاکستانی مثال دار نو زه د قانون چې ډیر زیات احترام کوم په خپل پرسنلی باندې نو دا یو دغه چې په خپل طرف نه د پاکستان د پاره چې دی هغه کنټریبیوشن چې دی هغه په دې صورت کې په دې شکل کې چې دی هغه کوم او کدا سوال زه تاسو ته احسان تاسو سوال خو بس جواب درکوم خو ما زين چې بل سوال هم تاسو پاره راغلی خو نن سوالونه دي جی ها نه دا ډېر اسان اړې خوګ او زبردست قسم غونې کوسن دي ها تاسو پاره دا دغه دا کړه چې مور چې کم کوم یو مطلب ایز ا پاکستانی چې کوم مور خلک یو اوس ډېر زیات چې کوم مور بیهیویر دا ډېر کمپلینټس کول دي چې یار دانش دا اغه نشته دغه مسله دا دغه مسله ده لیک کوم سره داس داس خدای پاک نعمتونه راکړي دي چې اغه نور ملکونو چې نشته لایک ګیس چې کوم ده چور خټ مرته خدای پاک نعمت راکړي ده موږ ملک استعمالي شي ایون کې داس چې ملکونو دي چې هغه چې دا ګیس اوس پورې لا نشته نو تاسو دې باندې چې وای دا موږ بیهیویر چې کوم ده دوره کمپلینټس ولې کوم هر چی شوال
ګوره که خبره ته دا وګڼه چې ګیس دی یا بجلی ده یا اوبه دي یا فروټس دي ویجیټیبلز دي ما یو پروګرام کې دا خبره هم کړې وه چې قرآن پاک کې کوم صورت دی که نه سوره رحمان زه خو یم چې لکه دغه بالکل دغه چې دې کې څه ویلي دي هغه هر څه زموږ سره شته دی او دغه زموږ په دې ملک باندې بالکل د هغې یو چې کوم د هغې معنی ده هغه زموږ په دې ملک باندې صحیح راځي تاسو چې کومه خبره وکړله ګوره دا هر څه چې دلته کوم دي که نه زما استاد لپاره دا د پاکستان لپاره دي خو هغه ولې د هغې شارټیج ولې راغلی دی لکه موږ وو چېره دا شارټ دی که نه دا ولې د دې شارټیج راغلی بیسیکلی دا ګوره زمونږ دا خبره دلته کوم خو زه څوک سپیسیفیک څوک ټارګټ کوم نه چې یاره دغه کس چې کوم دا دی دا دی دا کار کوي یا زه دا کار کوم یا ته دا کار کوي یا دا دا یو جنرل خبره دا پته ده زمونږ د ګیس غلا شته دی زمونږ د بجلی غلا شته دی زمونږ د اوبو غلا شته دی په هر څه کې زمونږه ډیفیکټس چې کوم دی هغه شته دی بالکل هر څه خو ډیر دی زمونږ سره ډیر ذخایر دی هغه د ګیس هم دی هغه د پټرول هم دی هغه چې کوم دی زمونږ سره د آیل هم شته دی هر څه شته خو د هغې چې کوم هغه یوزیج دی د هغې چې کوم هغه استعمال دی د هغې چې کوم هغه لار ده هغه چې غلطه ده هغه غلطه یوز کیږي نو چې فرض کړو کمپلینټس کوو نه موږ غلط کوو ګره که زه ځان ته وایم چیرې پاکستان کې داری پاکستان کې ګوره هغه یو ډېر مشهور کال دی هغه وایي چې اف یو وانټ ټو چینج بی چینج چې کله ته چینج غواړې کله یو بدلون غواړې که نه ځان نه شروع وکړه بالکل خپل ځان چینج کړه خپل ځان کې بدلون راوړه دا به اوس لکه تیاره ده که زه دا وایم چې دا خو تیاره ده زه یو تیلې بلکم تیلې خو وړکې غوندې پته یا تیاره به ختمیږي یا به نه ختمیږي نو نه داسې نه ده ته خپل تیلې بل کا کې دیشي چې دا هم خپل تیلې بل کې هغه هم بل کې هغه هم دغسې چې کوم دا چراغونه دا ډیوي زیاتیږي اخر به دا تیاره ختم خپل حصې ولا رڼا وکړه د خپل حصې رڼا چې دغه منو موږ خپل ټلیفون نمبر وته خا تاسو یو دا ټلیفون نمبر ریپیټ کو دینه بعد موږ په خپل اول کوشن باندې راځو جی ایس ان تاسو خپل ټلیفون نمبر لکه څنګه چې شوی دی 0514102252 او بهر نه چې کوم زمونږه ملګری شاملي کې پروګرام کې نو 0092 جی چې کوم زمونږه د پاکستان کوډ دی هغه تاسو ملاو کې موږ سره په پروګرام کې شرکت وکړو زمونږه سوالات چې راغی جوابات موږ لرا کې بالکل سوال نه ډیر زیات اساني او نمبر تاسو په سکرین باندې ښکاری او داسې کوم چې احسان اول سوال تاسو پته ونو او زبردست نن ماته چانس ملاو شو دا ولې کوشن کولو جی ها جی زمونږه لوشه پاکستان نن اولنې چې کوم زمونږه سوال دی زمونږه کوشن دی هغه دا دی چې کلیفټن د یو زینوم دی کلیفټن د پاکستان په کوم خار کې دی یا کلیفټن په پاکستان کې په کوم ځای کې دی زمونږ سوال جی کلیفټن د پاکستان په کوم خار کې دی یا کلیفټن په پاکستان کې کوم ځای کې دی ډیر زیات آسان سوال دی او ډیر زیات آسان جواب دی تاسو موږ ته کال وکړو خپل آنسر موږ ته نوٹ کو او بیا قرآن دازی چې تاسو شامل سو او بیا به چې کوم تاسو کا آنسر صحیح وي نو موږ تاسو ته به گفت درکو دې نه علاوه آسان تاسو باندې چې کوشن پتا کولا او جی بالکل تاسو چې کوشن پتا کړی وانا ما هم تاسو نه دا ته پوس کړو چې کوم تا زمانه وکړو کوم یو چې موږ دا کمپلینټ ولې کوو زمونږ دا کمپلینټ ولې کوو موږ اخر دې پاکستان ته ولې دومره دا شکوي کوو موږ ګیلې کوو پاکستان دا سي پاکستان جی دی ول ډیر آسان ما سره آنسر دی ډیر زیات آسان هغه دا دی چې انسان چې کوم دی کنه یو حال چې خوشاله ده که آیا موږ ملک په ترقی روان ده بیا موږ کمپلینټس کوو آیا هیدا سیدا او هغه سیدا هغه سیدا هغه سپرلی را روان دی هغه مطلب دور چینجز موږ ملک چراله دور زمای ترقی وسلا هر تقریبا هر شعبه چې موږ مخ ته روان یو شاته نه دي مخ ته روان یو هغه باوجود موږ ګیلې نه ختمې چې اوف دا سیدا هغه سیدا هغه انسان چې کوم دی کنه مت لګی دا فطرت ته چې و حال سے نه خوشاله خیر اخو لګستا خبره بالکل صحیح ده چې انسان په یو حال کې خوشاله نه دي لوډ شیډینګ کنټرول سی کنه موږ مول چې تقریبا اوس کافی حد پورې کنټرول ده کدا کنټرول سی کنه نو بیا بوي او هو بو مسله ده چې بو مسله کنټرول سی بیا او هو ګیس نستا ته یو نه یو مسله انسان سره بلکې موږ سره خو لازمی روانه خو په دې کې یو غټ خو صدا وېما او هغه خو دا ده چې بیا هم تاسو زمنګ دي حوصلې ته وګورئ زمنګ دي قوت ته تاسو ګورئ همت بہادری او همت او بہادری ته تاسو ګورئ چې دومره کرایسس سره چې زمون سره بجلی نشته ده زمون سره ګیس نشته ده مطلب اوبه نشته ده صفه اوبه نشته ده خو بیا هم زمونږ پاکستانی قوم چې کم ده تر اوسه پورې موږ را روان یو واغ سپرلې چې کم را روان دي هغه طرف ته موږ روان یو ان شاء الله چې لری نه یو که خیر سپرلې ته موږ نږدې یو ځکه چې دا دومره کرایسس زم په یو قوم باندې راشي کنه نو هغه پښتو کوي پټه په باندې ودرېږي خو موږ بیا هم چې دي بلکل هم هغه چې کله دا سیلې طوفان راشي کنه هغه دومره تیزی چې سړی شاته وړي
خو موږ دومره قوت سره مخ کې روان یو کاغذ طوفان ډېر زیات تیز دی خو موږ د سپرلي طرف ته چلی ور روان شوی موږ چې کم یو کرا سپیشلی موږ چې کم پاکستانی یو موږ جذبه ډېره بلند ده موږ حوصله ډېره بلند ده موږ هیڅ نه ډاری جنو کډې را تیارې کنه موږ ته لګي چې بس رڼا له موږ ده کنه بالکل دا خبره بالکل صحیح ده بالکل وسره کوم تاسو نو خو بالکل رڼا نشته غاو کما ولا ویله سو خو صحیح خبر ده زه خو چرته زما ته رڼا رڼا خلق وای دا خو جی رڼا دا خو زمونږ مګر خبرې سره کوم دې سات تاسو کال واغلې حاجی کال دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لږی جی بالکل ٹھیک ٹھاک مو سره پلاین سوق دی کم سره دا خور مخه دی ما اوس کی ایران کو دی ساتو پروگرام می او تاسو سٹارټو خاجی تاسو نوم څه دی او د کم ځای نم کال کړی ارشد جی ارشد د نوخار نه عاشق څنګه اسیف ته ارشد جی ارشد اسیف یو تاسو کنه ارشد او عاشق او اسف کنا یو شانت دی نو منګه څه کول کای ولی کې دی شي عاشق کی کدی نه نه ارشد دی ارشد و تاسو پروگرام می کتو نه تاسو نو دا تاسو طرف نه دا سوال لاله نو مېرا شدی جواب ورکم جی جی راکی جواب راکی جواب راکو نمبر هم ملو شو لخيرا خجی جواب څه دی راکی لپتن بی دی کراچی خار کې وکړی خا کراچی خار کې چرته تلې کنا جی چرته تلې کرفتن تا بالکل او مطلب دار قانون احترام ہو کے سگنل ریڈ دے پہ گاڑی ورواڑے صحیح صحیح دا ګوره ما دا چالان خبرو کړم زمونږ د یو کیمرامین سیم ناست دا چالان شوی دی ما ته هم خود وګور زم ما چالان شوی دی اها مننه ډیره مهرباني جی د کال کولو ډیره مهرباني السلام علیکم جی د الله په امان ډیره مننه السلام علیکم دا خبره مې متذکر وکړه چې اکثر ما کتلی وی او سمره چې ګوره د اکسیډنټ سو دغه کیږي چې کله زمونږ قانون مونږه مات کو او چې کله موږ د هغه وایلیشن وکړو خامہ خاصه نه سم مسلک بالکل او بیا او اسلام آباد کې غوږی زه خو هم چې دا قانون چې په نور خار یو کې ان شاء الله اپلای شنو خو به دلته کو بیلټ دی او کوم موبایل دی او کوم هیلمټ دی لګه غون ته نو خو هیوج فاین دی جی مطلب دا نه نو خو به سی خبره ده کنه انسان خبره ده کنه چې اوس ګور اوس پر لیر روان دي دی ائیډیا تاسو دی اندازه تاسو ولا گو کنه چې اوس میډیا کسان دی او موږ نیم چالان شوه دی نا دا خمرا دا خو می خوخه دا نه دا خو می خوخه دا چې ګوره قانون چې کم دی هغه ټول د پاره دا نه چې دلته زما د میډیا کیمرمن دی یا زما انکر دی یا زما اکټر دی یا هوست دی چې مطلب دانش ته چې دا غي د پاره نه دا غي د پاره زه خو هم چې دا غي د پاره خو سټریک پکار دی ډبل فاین غي د پاره پکار دی ولې ډبل فاین پکار دی سبا کله کله خو جلدی می کنه نه نو جلدی خو خبره دا جلدی سی کنه چې فرض کو چې لري دا سی خدا نه خواسته دا نیوز خلق چې کمې چې کم جرنالیست هغه پر ډیر مسله کنه فرض کو دا سی یو سانه حاصلی یو حادثه سلی اته دو جان ور رسي نو غریبان بچ کی اوس قانون دوه سخت نه هغه میډیم نه پرې دی اوس کنه ځان رسول پکار دی خلک ځان رسول دا د حکومت چې د خپل ځان چې دی هغه په خطر کې اچول هم نه دی پکار چې مطلب سړی دومره اوور سپیډ شي او دومره ځان دغه کې چې منم چې پروفیشن دی یو شوبه دا خبر غپ بیا لګو یو ټلیفون کال دی ټلیفون والا زه واخلم جی السلام علیکم ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی لی خان له خبر کوم سو خبر کوي د خپل ټلی ویژن आवाज بند کې مهرباني وکا افاق خبر جی ټلی ویژن आवाज مې بند کوم مارل لی خان له افاق مت خبرې تا جی جی افاق مصیب د سوال جواب را کوي جی کراچی کې د کلفټن کو کلفټن په کراچی کې دی جی ما باجی ته یو ریکوست وکنه جی دا تاسو پروگرام دے دا ډیر سیاس ماحول کې روان ده کنه اها لږ باندې د خپل تاسو ضرور لګو کنه اچھا جی جی بل دې څه تاسو پروگرام دے لکه خلک خپل سره ګوري ها ها نو تاسو مطلب چې لګو د ګپ شپ لګو اوس سیریس پروگرام یې مو جوړول دې تاسو ډیر سیریس پروگرام نه خندان استه لږ شتنی کو کنه
زه پورا کوشش کوم چې دا جان سره چې دا کم ما کو هوست هغه سره شو غب شپ لګو خو دا ډېر بور انسان دی کنه نه نه دت څه کوم نه پر کوم کنه دا لطیفه ونه ورته نه کوم غب شپ لګو الله لطیفه به کې وره وای لطیفه خدا سې کو افاق یو منټ افاق ای ول لطیفه تاسو مور تر سناو کو کنه تاسو شروعات کو تاسو ما کو زین دي دورې زر لطیفه نه راځي نه نه سوچ په کوم مسله نشته الان بحث شو شیر به تاسو سناو کوم کنه ډیر جی جی ارشاد ارشاد هم توحید کے پجاری واحد خدا ہمارا ہم توحید کے پجاری واحد خدا ہمارا ہم کافروں کی کافر کافر خدا ہمارا واہ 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 زبردست تاسو شیر باندې تاسو د تشریح وایته نه تاسو یو سټوډنټ په کورس دینه ډیر بدل سبا تاسو لې کنه ها جی جی نو تاسو یو کوم تاسو چې رکه بیا موږ ته پروګرام ته کال وکړو نو تشریح موږ ته وکړو باجی زه کوم دورې دې سره یعنی درو کې ډېر مشکل سره تاسو نمبر ملا دی دي ها نه کوشش کوم ملاو بس خیر نه مستانه نشته اصل څه بیزی کنه خلک ټول خلک لګیای کالونه کوي موږ ته خډېره ډېره مننه کال کوونه په ډېره مهرباني مهرباني جی ځان تاسو موږ ته ولې تیفا ورسنو کوه افاق ریکوست زه په سده تیفا ورته سنو کوم ما ته خو دا اجازه نشته کته ته اجازه نه تا غوږ کې دغه لګولې نه تا اجازه نه خو چې افاق لته کولای شي نه تاسو نه شو کولای پروګرام کې لته فو اجازه ما ته نشته خیر دې کنه ورسنو کوم مسله خو نشته صحیح خبره ده هاو نه ما ته چکه په خپل اجازه ملي شي بابا کوم اوس نشم کولای دې کې نه خیر بل لطیفه چې مسله نه خو لطیفه دا صحیح غو لطیفه سناو کا او بیسلی مونږ واخا خدا چې لطیفه مور سره لطیفه بیا و سناو کو یو ټلیفون کال دی جی اسلام علیکم اسلام علیکم وعلیکم سلام جی روزانه څو خبرې کو رقم زی مکول کړه دا خورجانی اول خود و تا تا و کار و جان تا سلام نو وانز بختی خان گا کل بلوچستان خبر کوم وعلیکم السلام وعلیکم السلام مهربانی پروگرام کی هر کله وای تاسو ته خیر او ته خیر خیر ده بالکل ٹھیک ٹھاک سبو ویل غواړي سوال جواب راکې خو بالکل سر آیا کلپټن دا سر جی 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 سر کلپټن خو کراچی کې دی ها ها مطلب دا ته تلیک کلپټن ته چکر لګولې یار سر نه تللې بردا فانن ته د کوټ نه تیر شوې زله کلا تکلا خبر کوم نه کلا تکلا یې په بلوچستان کې بلوچستان کې کلا تکلا ده اچھا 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 پروگرام ګوري او سره مې زه ګورو خپل پروگرام کې سر ملا اوسو بیا و اتم نه ته د پرلاین باندې سر اخرې را باندې کاتې نو بس نو مای ته تم خا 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 بخنه غواړو کې دشي س دغه په سر وسم اول ټلیفون زما ملا اوس هغه بس ګره باندې کاتې سر ولاین سوچو خاخه مننه جی ډیره مهرباني بس اکثر پکې سوج نه چې دې کال ثرو کیږي نه مونږ بخنه غواړو دین علاوه سویل غواړي پروګرام کې هالو ملګری لاړو خاموشه ملګری لاړو خو ایسا مور سره یو اوس وخت سره ته وړو کې شان دمه نه دمه وال دمه نه بس ډیر زر واپس تر تاسو چیرې بل بل مزه ویلکم بیک یو زل بیا مور تاسو پر رالو خپل خوګ پروګرام چې کوم پروګرام نام دی لوش پاکستان او ما سره یو ناشته احسان جی احسان سوز خبره کوم کنه تاسو کوم چانس در کوم بار بار زمونږ چې کوم سوال مونږ کړو چې کلفټن پاکستان په کوم خار کې دی یا کلفټن چې دی هغه کوم ځای کې دی مونږ سره درې جوابونه چې دی هغه صحیح راغلي دي مونږ سره اندازي کو چې زمونږ سره جواب چې کوم دی هغه د چا صحیح دی یا د چا لګتی ورو وسه ګرو نه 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 تاسو بس خیر ده مهرباني خیر ده جی خیر ده خو جی نن چې زمونږ لکی وینر چې کوم دی هغه مونږ ته جواب راکړو چې کلفټن چې دی هغه په کراچي کې دی کلفټن په کراچي کې دی مونږ لا چې جواب کوم په غوړ اندازي کراو ته هغه دی ارشد ارشد جی مونږ ته ټلیفون کړو او هغه دا ویلو چې کلفټن چې دی هغه په کراچي کې دی ارشد تاسو ډېر ډېر مبارک ستا سو پر موږ یو چکړه کی دی چپړه کی چکړه کی جی کلب بو کو جی دا غی د پاره ډېر ډېر تالیا چرچکی او چرچکی اغه تر ډېر جاته مبارک شي اور پرایس چې ان شاء الله هغه غی تا ملاو شي جی نمبر زموږ 051-410-2252 جی پدې باندې تاسو ته نیخ پنیغا کال کول شي کی چا کال نه ملاوي گی نو خیر دې دا هغه وجه دا چې زموږ سره لائن باندې چې کم دې رش ډېر جاتی دی دا وجه امخ تر سو کې دې جو خیر ملاو بشته ما په خیال چې دویم کوېسچن ټایم وشو ها جی جی ما ته پته شته چې دا دوم کوسچن ټایم ستا اوس لا بکی خیر تاسو دوم کوسچن وای چې کوم ور دوم کوسچن دی نن ډیر اغم ډیر تاسو اندې تاسو اصل ډیر اساني سره راکوله سو کوسچن چې کوم دی هغه دی
د پاکستان ټولو نه لوی سٹاک ایکسچینج چرته دی د پاکستان ټولو نه لوی چکم سٹاک ایکسچینج دی هغه چرته دی دا کوشن تاسو ته سکرین باندې مخکاری یو راوي تاسو بیا هم ریپیټ کوم د پاکستان ټولو نه لوی سٹاک ایکسچینج چکم دی هغه چرته دی د آنسر هم ډیر زیات آسان دی جی بالکل آسان دی اور تاسو ته پاتې شته ویسے دی آنسر obviously زما مخ ته کارت پروت دی جی ها ته الته مغتله دا اسب تاسو نو پتا کنه سٹاک ایکسچینج کم دے اغا چکم د ټول نه غټ ته او که تاسو ګورئ نو ډیلی په نیوز کې د هغه په باره کې چکم د بزنس نیوز دی په هغه کې د سٹاک ایکسچینج د هغه تاسو نیوز ګورو د سٹاک obviously ز ګورم ها اور اسپیشلی چکم لکه سارو وختي چې ده کلا کم نیوز وی یا هډلاینز نه خو خامخامنګا پڑھاو شي سحر وخت تاسو کم مطلب 9 بجے ول بلٹن گورو تاسو نو کزر ته سوې مچ نه ز سحر چې کم دینو هغه 5:30 بجے ول گورم نو زب ته یقین نه کې اور 5:30 بجے ول خدا سو قتل هم نشو بالکل گورم گورو تاسو او الحمدللہ جی ز 5:30 بجے ول کم بلٹن دا 6 بجے ول نه ناشتا 5:30 بجے نیوز کو 24 گھنٹے چلے گی دانے چگی نہیں مطلب صرف 24 گھنٹے کو چلے گی خو ٹائمنگ گی کا نہ ٹائم خدا نہ دے چ اس مطلب 5:30 بجے خو مطلب کلا فرض کہ یو بجے شو بیا یو نیم شو بیا دو شو دو نیم شو درے شو تے نیوز ہوتا تے پتہ نہیں چلے اگے ٹائمنگ صحیح دے نیوز کس نہیں ہوتا تے پتہ نہیں چلے کہ فون کال تے جواب دار کم ٹیلی فون جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کیو دے کم جے نا زفر زدی خبر کام جی دے اسلام آباد نا جی سبزری سے سلی جی دا خوراکای ته میوي جی تاسو ته میوي دا تاسو خو ورو کو کنه چې کومې سوالونه کوو مړه څنګه اصل چې دا کوشن ورو کو کنه چې کومې کوشنز کوو هالو ورو کو کنه چې کومې سوالونه کوو نو مونږ ته تاسو ښکارې دا چې ورو کو ټې کنه نو ځکه مونږ تاسو نه واړه واړه سوالونه کوو ورو جانا یو منټ جی ها زه دار ته وای چې سٹاک ایکسچینج څه ته وای سٹاک ایکسچینج دا غلا کنه دا کراچي کې دا د غشي په کې کېږي سترا کې به پاره کوم چې لو आवाज وي سب کې کېږي دا سٹاک ایکسچینج په سوداګانی چې په کې کېږي انډیکس دا دومره نه دومره تنارو دا او شو دا او شو دا سٹاک ایکسچینج دا ټول نو لوی په کراچي کې دا سٹاک نه دا څه سوداګانی په پتا کو ورځان تاسو زوی کوسن پتا کو دی جواب ما تاسو را کو ورځان چې کم سوال تاسو نه زوس پتا کو ورغړم جی پاکستان چې کوم ترانه دا هغه چا لیکلې ده ډیر آسان ده پاکستان ترانه لیکلې ده جی چودھری کم یو چودھری نثار ها نه نه یو منټ تاسو باندې آنسر راو کنه الا کنه موږ ته د غټو کوېشنو کو نو جواب راک کنه رالا غټو غزان د دینه غټو غمر دام د وړو ده خو روزانه بل یو بل سوال تاسو نه پته کوم دا پاکستان جنډا دا روزانه یو منټ بل سوال تاسو نه پته کوم دا پاکستان جنډا دا هغه چا ډیزاین کړي دا پاکستان جنډا دا خو مړه دا خو تاسو یو مخکې روزانه دا خوري رسان سوالونه دا کوم کلاچ ول سوالونه دي کنه صحیح ده مهرباني جی اچھا جی ډیره مهرباني ډیره مهرباني جی ډیره مننه روزاره ملګری په دې خبره باندې خفه نشي خو کله نه کله د شي کنه لکه دا پروګرام چې کم دی مون خو غواړو چې را داسې سوال چې آی کی زمنګ ملګری ونه نخلي منګ داسې سوال نشو کوله خو زمنګ دی ملګری چې دا غټ ډیر زیات چې د انسیسټ کو چې ارته سو د غټ کوشنو کوي نو مونږ ته د غټ ډیر وډکی غونته کې ډیر آسان وګو خو هغه چې کم دی هغه جواب مال را نه کوم همیشه کوشش کوي چې ګوره زم پورتو یو متل دی کنه وی او خيار مرغې چې دا هغه ګيريږي نه او چې کله ګيره شي نو د دوه خونه ګيريږي نو کله هم ځان چې ډېر زیات خيار بنګني حسینه چې د دوه خونه ګير شي ضرور ځان نه یو رمغت خوړه ما د سوالو پته کوم دا مطلب نه چې لایک دا مشکل دی لا دا آسان دی لتا ستر دتل نه اصل سمورا دا آسان سوالو کوم مقصد دا وی چې موږ پروګرام چې یو قسم هر ایج نه خلک کالز کوي ماشومان هم کال کوي ځوانان هم کال کوي ځاړه خلک هم کال کوي دین علاوه موږ وایو چې څور نه آسان سوال تاسو نه پتو کو تاسو هغه ول بوت جواب ډیر آرام سره راکو تاسو دا گیفت وګټو مطلب چې دا ماشومان هم کال کوي دا څه خونه چې اوس موږ وایو چې بس موږ ډیر مشکل کوشنز پتا کو تاسو ته مشکل موږ جوابونه راکو دا څه نه آسان ځکه پتا کو تاسو موږ ته صحیح آرام سره جواب راکو اړې رسانی سره جواب راکو کال کو ډیر زر او دا گیفت تاسو وګټل دا کوم تاسو اسانی پاندا سره آسان کوشنز پتا کو کنه آسان جی بالکل هم دا دغه سره چې کومه موږ تاسو ته دا خبره بڑے دیکھیں خیر دوڑو دغٹ کوسچن اسیں کوسچن ہوتا ہے بڑا چھوٹا اس میں نہیں ہوتا
نو کوسچن چي هغه کاسانيو کو ګران تاسو مله جواب راکوي تاسو پر از یو احسان نم سوال کو جی جی اس احسان چې دا کوم ما رنگ نه چولا دا کوم کلر دی دې تاسو وي دا بد دې ته سی گرین وي نو دا بالکل سی گرین دی نو سی گرین دا څه چرته سی گرین خوده کی ډارک دی سی نه بالکل دې کې اگر ډارک چې کوم یې هغه ته سی گرین وي دې ته خو سی گرین نه وي کې دې شي تاسو ته خپل دغه کې فیروزم ورته ویل شي دغه چې کم یو د دې خپل یو خپل سپیسیفیک نوم دی هغه دی سی گرین نه بالکل سپیسیفیک دی د سمندر د کلر وی هغه ته سی گرین احسان دې جواب درکوم کال اخره جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی روزان تاسو خبرې کوو لکم زیم کال کړی دا زه خو سر د اپتاباد نه خبرې کوم امداد الرحمن اپتاباد نه خبرې کوو نام څه دی امداد الرحمن امداد الله خان جی څنګه تاسو خو امداد الرحمن امداد الرحمن اجي تاسو دواړه خې جی مننه جی ټینګ یو ای 1 فټ فارټ یو دا کوېشن کړی دی دا چې په کراچۍ کې راځه سټاک ایکسچینج اچھا چې کوم تاسو آنسر راکو کراچۍ کې دا ډیر مزیدار دی مننه جی تاسو پروګرام ډیر مزیدار دی او احسان ته پوری خپل خبرې وکړي پر کنټریبیوشن باندې کې مننه جی ډیر مننه دا زمو خیبر پښتونخوا ریډیو خپل اخري دی پکې پوښي دا مننه دی پکې او جواهرات دی پکې او سبدې دی پکې هر څه دی پکې هر څه پکې شته بالکل مزیدار دی او الله دې کامیاب کړي او تاسو دې پروګرام ډېر خولي نوم یې پاکستان جی جی نو دا کوم چې 1947 نوالي 2003 دی خو یو کم او یا کال دی بوډا شي دی نا نجی ملک چکم دے هغه چرته هم نه بوډا کیږي تر کومه چې تاسو مینا او تاسو محبت چې دی هغه ځوان دی نو دغه ملک هم نه بوډا کیږي دا هم ځوان وي کومونه چې کوي کنه هغه کلم نه بوډا کیږي روزانه دا زموږ سیستر چې درو دام دی خپل خپل خبرې کوي جی جی مننه او سیستر تم زموږ طرف سلامونه وعلیکم السلام وعلیکم السلام مننه جی ثانک یو سو مچ تاسو پروگرام ډیر خپل مزیدار روان دی ذکر ریفریشمنت پکې کیږي او پکې داسې پاز وخت پکې جاګ سموشي جی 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 بالکل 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 مننه جی خپل خیال ساتي د کال کولو لپاره ډیره مهرباني جی بس احسان چې کوم کومه د کنه هغه زړی جی نه ها ادا سي چې جنریشن چې جنریشن هدا خو یو پیړی د چې روانه ده کنه روزان ته داس ورته ونه غوڼه چې دا کم دی کنه کومونه نظر دی بالکل نظر او بیا چې کوم ترقی کیږي نسل در نسل چې ورته کوم غوړ چې مخکې کوم جنریشن چې کوم زمونږ را روان دي نو هغه سره خو بیا هغه قام چې کوم دی هغه ملک چې کوم دی هغه نور هم ځوانيږي او بیا دا خو یو داسې نعمت دی دا ازادي دا ملک دا خو د هغې نه تپوسو کوي چا سره چې شته دی نو چا سره چې شته دی که چای مطلب یو د هغې قدر وکړو نو الله تعالی ولې نور هم سوا کوي او که چا قدر ونه کړو نو الله دې معافي وکړي نو بیا هغه نعمت چې دی هغه اغستله هم شي دا پاکستان چې کوم دیکھنه احسان جی جی دا زموږ چې دا کوم خوګ پاکستان دی دا زموږ مشران چې کوم دی مرته امانت را کړی دی او موږ دا امانت چې صحیح طریقې سره صحیح خیال سره د خپل خوګ متن ډیر خیال او کړی طریقې سره وساتو موږ به خپل نیکس جنریشن ته ورکو دا بیا امانت ته کنه بیسیکلی دا خبرستا صحیح ده چې لکه چا غسته او کومه قربانی هغه ور کړله او چا چې کومه سختي چې کومه هغه برداشت کړو نه هغه مونږ لرا کړلې اوس چې مونږ سره مونږ سره مدلا هغه په کم شکل کې خپل نیکسټ جنریشن ورکو بیا زمونږ کار دی جی مور سره ټلیفون کال دی جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله جی روزانا سو خبرې کو لکم جی مکول کړي دي راولپنده نه محمد اشرفي محمد اشرفي اسرافیل اسرافیل ماشاءالله ډېر کولې نموده لکم جی مکول کړه دا پنده جی لکم جی مکول کړه دا راول پنڈی خا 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 جی مور تب مور سوال او انسر راکو تاسو جی تاسو څنګه سوال کړو څه سوال کړو دی سوال څه کوم ډېر آسانو د پاکستان ټولو نه لو سټاک ایکسچینج کوم دی هغه چرته دی اوکي سی کراچی سټاک ایکسچینج کراچی کې دی خا جی اس سی تاسو پاکستان باندې چوایو وړو پروګرام چې چا میسج را کوم وړو پاکستان حواله سره پاکستان حواله سره موږ ته خاصو میسج دین لا ما سوال سره جواب ورکړو ها خیر د مسا نشتا ډیره مننه تاسو کال کوونه پاره هم سوال جواب را کوله پاره هم مهرباني جی ثانک یو سو مچ مالګره
دا خو زما په خل او زما کم چې زمونږ بزنس کمیونټي دا کم چې کاروباري تجارت والوي هغه ته خو د سټاک ایکسچینج چې کم دی هغه خامخا پتی او بیا دام ورته پتی چې غټ سټاک ایکسچینج چې کم دی هغه په کم ځای کې دی او د هغې جوابات چې مونږ سره روان دي دغسې مونږ بیا قوراندازي کوو چې چا بیا دا قسمت دی چې ځکه چې زمونږ یو وینر چې دی هغه مونږ اناؤنس کوو چې مونږ سره راشي او مونږ تاسو ته بیا چې دی هغه اناؤنس کوو خجی خبره کېدله د خپلې ازادۍ او دغه په حواله سره نو عمدہ خبره چې دا امانت چې کم دی د هغې پاسداری لکه فرض کې دا همدغسې دی چې کم امانت تا ته ملاو شو فرض کې تاسو چاله پیسې ورکړلې او هغه سره امانت کې خو دی د هغه فرض دادی چې هم هغه امانت چې دی هم په هغه شکل کې چې کوم هغه اخیستی دی هغه مخکې بیا هغه له واپس هم ورکړي نو دا که مونږ سره دی نو که فرض کې مونږه لکه د دې لکه دا به ووایو چې هغه د کم زمونږ هغه کمزوری لیول دا دی چې لکه د دې د ترقی دپاره مونږ څه نشو کولو نو ایټلیسټ چې ته مونږ څه داسې نقصان ونه رسو چې په کم شکل کې مونږ ته ملاو شوی چې خیر دی هم په هغه کې مخکې فارورډ کړو هغې لیور کړو ځکه چې قومونه یادیږي په خپلو مشرانو باندې ته فرض کې مونږ چې نن څوک یادو کنه او قربانیان یادو او هغه مخکې چې کوم خلک تیر شو چا چې د دې د ترقی دپاره او د دې د اخیستو دپاره کم کوشش کړی دی او کم همت یې کړی دی او کم سوچ د هغې نو نن مونږ هغه یاد او تاریخ هم یادې خایسان ډېرې خوږی خوږی خبرې کوي سره وچې آسان خبرې یار وی او ور وی او بس ټایم خدا سه ټایم د چمور سره رااله یوړو کې شان د میوال چې موږ یوړو کې شان د ما خو د مې نړۍ زر واپس راځو جی ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو ته لوی شي پاکستان کې هر کله وایو سپرلې برازي دا زمونږ د پروګرام چې کوم دی نن نه بلکې وروسته چې کوم زموږ پروګرام روان دی هغه کې موږ دا خبر کوو چې سپرلی به راځي څنګه به راځي چې کله چې موږ ټول کال ګرمي تیر کړو یخنی تیر کړو خزان تیر کړو باران تیر کړو سیلۍ جاکړ تیر کړو هر څنګه موسم موږ باندې تیر شو خو زموږ یو امید یو آسی جی چې سپرلی را روان دی جی د مارچ میاشت زموږ د ټولو سترګې چې سپرلی به راځي یو ښایسته موسم دی د ګلونو موسم د هواګانو اور دومره ښایسته وي چې زمونږ ټول کال هغه انتظار چې کوم دی هغه په دې کې تیر شي چې رس پرلې او اوس پرلې چې دی بیا یو ورځ راشي خو چې کوم مونږ څومره سخت تیر کو څومره موسمونه مونږ فیس کو دا غي نه پزغه سپرلې چې دی هغه راځي ته ان شاء الله کې خري پاکستان کې هم سپرلې برا تاسو ته پته چې ما چې کوم ډیټ اف برث دی هغه سړي هغه اپریل به نو بس خبر ده سپرلی کی نه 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 مارچ چې پیدا سلی اچھا مارچ 23 مارچ کنه نه 10th مارچ ها 10th مارچ مطلب سب ډیر لسو عزیز خبر نه مخ کړو خو بالکل زه مارچ چې پیدا سلی او مارچ چې دغه سپرلی ورازي نو زم مطلب کی زم چې زره پاکستان چې راغله کنه د ماي پیدایش سره ده نو پاکستان په ترقی باندې روان ده روان ده روان مطلب دا چې لکه ته پیدا شوی نو بس پاکستان ترقی کړی بالکل الګا غټه غټ احسان کړی په پاکستان باندې خجی خبره چې کوم دوم کوشن مې احسان خجی دویم کوشن زمونږه زما په خیال چې یو پر اندازې ټایم رااله اچھا دا هغه پر اندازې ټایم را کړی خجی دا پیرا وځ کو بالکل به تکې جی بس هغه زمونږ سره درې جوابونه چې دی هغه راغلی دي او د هغه پر اندازې چې دا یو سم شفل کو کنه دا تاسو څه کو چیټینګ لګولای دا داسې بس د دین نور نه کیږي ها یو نن تیر واخ خدای وینر سوپ ته مونږ سره بسم الله الرحمن الرحیم الا نام دا ستل کا پاکستان جنڈے غوندے دے اچھا ماشاءاللہ خدای دا نام دے سبزلی فرام اسلام آباد تاسو ته ډیر ډیر مبارک شي سبزلی فرام اسلام آباد جی زبردست سبزلی تاسو ته مبارک شه تاسو مونږ لا جواب را کړو چې د پاکستان د ټولو نه لوی سٹاک ایکسچینج کوم دی هغه چرته دی تاسو ول کراچی جی بالکل چې د کیس یو ته وجی کراچی سٹاک ایکسچینج دا د پاکستان د ټول نغټ سٹاک ایکسچینج دی جی خدای سدا چې موږ بدریم کوشن من لاړ سو چې موږ دریم کوشن د هغه موږ خپل ګرانو کتن کو نه پته کو دریم کوشن چې کوم د غیسان تاسو پته جی زمونږه چې کوم دریم کوشن دی هغه داده چې قلا روحتاس یعنی فورت روحتاس چې کوم دی روحتاس متوي شي روحتاس متوي شي روحتاس متوي شي دا پکم ځای کې دی د پاکستان پکم خار کې دی پکم علاقې کې چې کوم دی یو قلعه د شیداغي نوم دی روحتاس هغه د پاکستان په کما علاقې کې چې دی هغه موجود دی دا یو تاریخي قلعه ده جی د هغه جواب تاسو مونږ لرا کوي پس باندې جی د ټلیفون په لار باندې نمبر سره جی 0514102522 باندې دا خو بګران کدن کو ته صحیح آرام سره پاتې چې تاسو په کوم لار باندې کو دین علاوه چې لار استاغم تاسو شو خلکو ته
لار خو بالکل دا غره ټلویزیون لار د جدي ته مخامخ ناشتي او دی وګورئ چې مونږ کوم سوال کړی دا غي جواب راکې چې کوم کیږي بس دغه جی دغه د مینې لار دا دغه د محبت لار چې زمونږ د کتون کو سره ودی قدرمن کتون کو سره بالکل چې کوم زمونږ پروگرام کې شرکت کولای شي او دا خپل قیمتي وخت مور ته راکې او بیا قیمتي وخت تاسو مور ته راکو مور ته کال کو مور سره خبرې اترې کو دا ډېر مور لپاره یو فخر خبره دا اوري خوشاله خبره هغه خبره دا کوم چې همیشه هر پروگرام چې کله مور پروگرام شي ډېر کال راځي او خلک مور پروگرام تعریف کوي مور پاکستان تعریف کوي نو ماته شپه خوب لکشل راځي خجی دا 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 هم یو ډیر خپل خبر دی وګړه چې کله تاسو له خوب نه درځي نو تاسو د پاکستان ملي نغمه د پاکستان تاریخ وګورئ هغه خوږی خوږی خبره واوري او کني نو پاکی چې سر سو کې غته بس شروع شوه د پاکستان په اړه کني بس بیا ګوره ته بودیو کله شي ساره پوری کوم نه نه زه خو بیا ډیر آرام سره ده خیر احسان یو خبره تاسو نه خبره خو خیر نه ده جی زه به تاسو نه یو فرمایش وکم جی فرمایش تاسو ما دا فرمایش پورا کو خدای خیر چې ملي نغمه سناو کنه پاکستاني پاکستان باندې چې کوم خوشا غوندي ملي نغمه نو تا په ما ته خوچا وری تاسو आवाज ډیر خسته ده تاسو ډیر خسته ده د می وایو د چاول او بس چاویر یو کا رشتہ ای کو خوسی دا کنه کو نو نه دومره خود منګه خسته خسته سندرغاړي چې کوم تاسو د خیبر په شیشه باندې ګوره هغه لغی مخ کې منګ سیو مو خو هغه سو ته باثروم سنگر جو جی نو باثروم سنگر نو خیر دا کنه کوشش کو پاکستان باندې شتا سو یو ملي نه پنه سو ویلې مو حاجی و و ګل ګن ګناو بکو جی کوشش بکو ک نور نه خو هغه آسان نه و چې دل د پاکستان نه نه هغه ورته نه وایم هغه ری اورې دلې دا سلو به بل وایو بیا د بل یو وایو مزیدار غون تکي اور یو کوشش ته جی جی علمگیر یو ملی نغمه ویلې وا کتا سره دلی ماو کی دعا چې ډیره مزیدار وو زما ډیر مزیدار صدا کنه ټلیفون کال اول به یو کال واخلو ټلیفون کال ما ته پته وشه اشاره چې ما ته ټلیفون کال هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سره ورور جان دار تو وای تاسو کې ولا کم زیو کال کړه دا وعلیکم السلام باندې دې دې کریم نو ثواب دی خطا سو کال اسلام آباد نہ کرے تا سو یو ثواب ہے نہ مو چو شول سوری ما وان ری دلے محمد ایاز محمد ایاز سنگ تا سو محمد ایاز خیر ہے یس بالکل سو بالکل تا سو مو چکم کو سن دریم تا سو خور وی دلے بھائی نو انسر پہ راکو نو کوشن کو مہر دین جو کو گران ون تا کے دے گران دے او گران کو دے خیر دم اصلا نستا کتا سو دی جواب نرجی مثلا پاکستان بارے چری وا خبر مور سره شیر کو تاسو سره چکم فیلنگز دی پاکستان بارے چ لاکم چری پاکستان به حوالے سچ وا خبر سره وګو پاکستان کو ہے پاکستان او آباد لری امین چې پاکستان نی نو مونږ به یو چې پاکستان نی نو مونږ نی بالکل پاکستان نو مونږ منته اسلام آباد کې څه کار کې رورا زه به فکر دی باره ما او دلته کې صاحبات کې فور دی اچھا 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 زبردست زبردست زه خیر دی نو کو تو کا خو لگاولې شي کنه ها تو کا لگاو بهاول نگر بهاول نگر ها دا بهاول نگر دی یکدم ذهن ته څنګه راغې خډیر مهرباني تاسو کال کوو نه جی ډیر مهرباني ډیر مهرباني دا الله پامان جی اور خیر دې کوم مطلب سوال جواب چې دی هغه نه درځي تو کوم لګوي کې دي شي دا مسله نشته بالکل من کوم دې کې تاسو نمبر کټ کوی چې بس نمبر کټ شي او پیپر کې حاجی مور چې سندرې خبره کوي ولا احسان خبره ما بدلا وړي زر سندر وای ملي نغمه ماو کی دعا پوری ہوئی اور ہمیں اتنی پیاری دنیا میں گھر مل گیا اللہ کا احسان ہے ہمارا پاکستان ہے ہم آن ہم شان ہم اس کی جان ہے ہم پاکستان ہے ہم پاکستان ہے ہم پاکستان ہے خا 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 ملي نغمي او ملي تعريف خو بشا تا کو خطا ملي نغمه اغه نغمه ویلا چې کوم چې تا خپل نام و ما وی چې دا ما چې کلا چې الله کا احسان ہے چې ما څنګه دا وین ما زین کې دم راغې نه نه تا ملي نغمه زکه ویل چې دې تا ول نام راغله بس دا چې و غاڼه جی خیر نغمه دې نشو ولا کوشش یو ما خو برداشت کړی خطا سبم برداشت کړی هو کوشش شي و مطلب پاکستان د سیملې نغمه مور سره ویل دا ډېر غټه خبره ده جی ډېر زبردست دا دروازه به وای خیر دروازه کله کله صحیح وای
زما ملګری چې کوم کتن کې ټیم کې ناشتي کنه نو هغه ما ته غوښتل ښکاری ګوره دومره تعریفونه زما کې ډیر مننه چې دا دې طرف ته چې کوم ناشته ده خو بیا ډیر تعریف وکړه اچھا اچھا بل طرف ناشته خپل تاسو ویل دا وا صحیح نه ده بالکل ځکه تاسو ډیر عجیب غو سندر وویل نه هغه خو تاسو سوچ ته هغه ملګری چې زما ډیر زیات تعریف وکړه مننه جی خیر احسان غواړم کتن کو تاسو احسان تخکارو جی سوال جی زمونږ دا و چې کله روحتاس چې کوم دی هغه د پاکستان په کومه علاقه کې ډیر آسان دی او اکثر کتا سو چرتا ټریول کوي نو هغه په یو داسې ځای کې راځي چې هغه لار کې بالکل لکه څنګه چې د پېښور قلعه بالا حصار چې کومه ده کنه څنګه تخکاری او تاریخي فورت دی زمونږه او د پېښور یو پہچان هم دی دغه سي هغه هم دی چې کوم ځای کې راغې خار یو پہچان هم دی چې کوم ځای کې دا فورت چې دی هغه موجود دی هغه ځای کې بالکل بالکل ګانو کتن کو تاسو احسان داسه لګلو باندې هینټس درکړه دینه خو تاسو لازمی پته لګیدئ چې آنسر ډیر آسان دی او خیر اوس تاسو آیډیا هم سلی چې دا تاسو ورنیز دوه د آنسر ته بالکل بالکل کال کو خپل آنسر مور ته ریکارډ کو او ازول یو بل هینټ بابا پریشې ورکم ډیر آسان چې هغه په کم ځای کې دی کنه نو د هاغه ځای د هغه خار په نوم باندې زمونږ یو دریا نوم هم دی حاضر زری کال واخله آسان کال جی کال السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو د کم ځای نه نه تو رحمان خبر کوم بشیر آباد پېښور نه جی خان سے فقیر آباد نه په خیر علی خیر دی جی څنګه یې خیر دی کله روح تاسو کوم ځای کې دا جی دا جیلم سره قریب دا پنجاب کې ها دا جواب درته چاو خود او د کم ځای نه دوه کته نه پته و درته دا دلار باندې زم راځم نو بس ما ته پته لګی دا شاته پنجاب ته ډېر ها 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 خو روزانه تاسو لاهور یو خپل خازم جی روزانه روزانه تاسو ول چې کوم انسر دی هغه موږ نوٹ کړ او تاسو ول چې کوم انسر دی هغه موږ صحیح وګړل او تاسو سره موږ بالکل کور اندازې نه کو تاسو یو خپل نام مرتبه او شو چې موږ دا سکرین باندې یو ربیا تاسو ولله مو شو ها جی تاسو نام تاسو نوم څه دی جی نوم زما جی عنایت الرحمن بشیر آباد پېښور عنایت الرحمن جی دا کوم دریم کوشن دی هغه ول وینر چې کوم دی عنایت الرحمن صاحب دی کور اندازې موږ کړ ځکه چې موږ سره ټایم لشکو کم نشته دی جی عنایت الرحمن چې هغه سوال جواب راکو او اولنې جواب او هغه جره زمونږه وینر دی جی بالکل پروگرام ختم شو جو وخت ختم شو دی تاسو اخیرم چې کوم وینا غواړو پاکستان باندې چې وینا جی صرف دا د ملګرو چې پاکستان دی مونږ یو د پاکستان په وجه مونږ یو د پاکستان خوشحالي د ترقی د صفائی د دې د هر څه د پاره دا خیال ساتل هغه زماسته او د ټول فرض ان شاء الله بیا به تاسو سره ملاقات کی پاکستان والی سره مونږ تاسو سره خبرې اترې کوو جی خایو ورته سوې پاکستان زنده باد الله حافظ الله پامان